وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين ہر انسان پر دنیا کے پریشانوں مسائل کے گیر میں اور انسان ددی سوچ کے پروت تے کا دعا کئی نو وے خدا پریشانی قبل تم وے نو یا اللہ پریشانی میں چا تا دا مال پریشانی دا چا سر نشتا پریشان چا سر رشتا پریشان د چا بچی نشته پریشان دی او د چا بچیشته پاغه کې پریشان دی د چا زمکه کور نشته پریشان دی او د چا زمکه د کور دیغه کې پریشان دی دا ولې دا خلک پریشان ہے کې پراته دي او ټول جن په دې پریشان ہے کې تیر شو سار نه ماخام ماسخوتنه پورې دغه پریشانی او بیا کې د شپې د شین په ګولو د کیږي وی خوب نه راځي دا د دې او سو وجه دې زمارو نو نن د تزه یو سلور سیزونه خې او وجه بم درته خې مو دا اغه علاج بم درته خې سلور سیزونه کدا سلور کارا مونږ تاسو کړل تو ان شاء اللہ چہ اس قسم پریشانی بہ منگو تا سوتا نہیں نہ بدا مال پریشانی بھی نہ بدا بچو بھی نہ بدا خزی بھی نہ بدا مورو ناری نہ بدا گاونڈی بھی نہ بدا مرضی اور نہ بدا تکلیف آزمائش کرام شی بیماری اور تکلیف ہو تب آگے کے مطمئن خوشحال ہے فریادو نہ بنا کے لمبے داد چہ منسار وقتی پاسو نو ہر انسان دا گناہ پا سوچ کے پاسی دا اللہ دا رضا سوچ اس سو کم نکے کہ وہ دکاندار دے دے کہ خمش تک ورے ٹول نہیں آنا ٹول نہیں آنا یہ دکاندار دے اگر چہ سار وقتی پاسی نو پا دے سوچ پاسی چہ نن بدا سو نا پیسے و گٹم او دا بل مسلمان جیب بدا سنگا ہوا زبا سنگا دا دویم نمبر او دریم نمبر سیز دو ایک نمبر پسیز خرص کرو دا گڑی والا شی بز دا سوچا سوتر پشی سنگ خرص کرو دا شی بز کمزور پخ سنگ خرص کرو دا دو کاؤ ٹگی چی زبا دے سودا کے قوم دا دے انسان نبے سنگ پٹا کرو چی دے پی پی نشی او زی خرص کرو او زبا دا خراب مال دے خسر سنگ یو زیکم کدا او باسا او پیسے سنگ او بٹا دے با سنگ خدا خوش آلے گی تا چھے دا خدا بندہ خب کے او دا خدا دا بندہ جیب بے او دا اللہ بندہ زنی لکے او رسوا کے نو اللہ بتا سنگ خوش آلے گی بولے لگ سوچا وقل و فکر پکار دے یو زمیدار دے کہ سار وقتی پٹی تا دی دے پدی سوچ دی چہ زنن وقتی لالشم و بخور کوم چہ پردے او بز سنگا ہوا او کدے یوے کئی دے پدی سوچی چہ سوکنی چہ دا یوے دے پردے پولی تا یادا سسکور آلم اکمو دا پردے پولی لگا ہوندے اتراش او کدے سامان خرسائی سبزی خرسی یو دے گو تیڑا کئی نو دے چی دے پسل تا گوری پا دے سوچ کے چی پا دے مٹرو کے خوپا خمشتا او دے کے خوالا دانا مشتا کہ دا بدا سنگا پا خریٹو باسا
دا گوتے با سنگا والا کم چھ شیپا کے لگ را دے دے پڑے را سنگا خرسا کم دا ٹماٹر سخا با دا سنگا و باسم دا سخا با لاندے کم دے اغیل سوچو نا کئی و فکرو نا کئی پسوچ و فکر کے پروت دے باغ والام پا دے سوچ و فکر کے پروت دے جدہ دا خراب سے دا خراب سے ہو بس بند دے گا لگا خیر ہے بند دے گا کہ دا خراب میوہ با پا دے خد سنگ ہو باس دا سوچ کہ دا منگو ستاسو دے کہ دا بل جیب سنگ ہو گو یو ڈاکٹر چی دی سار کلینک تا اپا دے سوچ کے دے کہ یو مریض مال راگ دا دا جیب بزب سنگ ہوا دا تا با دے ایکسرے ضرورت نیو زبو تا لکم ایکسرے والا سر با زمان خبری چی نیم استو نیم زمان الٹرا ساؤنڈ با ضرورت نہیں ہوتا بے وہ تلیکم اگے سر بدما خبر ہے کہ 100 روپے با پکی مال نہ کے دلی باٹرے ضرورت بنی ہوتا بے وہ تلیکم اگے سر بدما خبر ہے کہ مال بس 200 روپے را کے دے مریض او بیا چے کم دارو دا حکم نے پ یونیم سل او 200 روپے کیگی زب وتا دا 500 روپے لکم دا شپ 200 بلیکم چے ما تال تا فائدہ ملوش دا سوچ دی دا یو انجینئر کے سار پاسی ہم پا دے سوچ کے لیے دا سکول خوٹے کدار اغشتے دے تو نا کمیشن بتے لے خراب سیخ دیو لگئی کمزور دیو لگئی لک سیمنٹ دیو لگئی کچھ دما پیسے پکے رو دے دا سیز دی دا مارو چھ منگے پریشانوں کے چھولی مال دیر گٹی دیر گٹی چاہتا دا دوی پریشانی دا چاہتا دا خد پریشانی دا چاہتا دا مور و پلار پریشانی دا چاہتا دا گاونڈی پریشانی دا او کدا پریشانی اسم نی دو قبر پریشانی فڑو چاہتا دلے دا خیرت پریشانی فڑو چاہتا دلے دا بسکو دا دمر پیسی چی من گٹو پا حرام گٹو دا دا من دا خو معمولی شے دے دا لوی خلق دا صدران او دا وزیر زمان او دا وزیران او دا غٹ سرمایہ داران چے گٹی واہ واہ دے پسل او پا 200 کی گٹے غص کئی اگر گن مل دا چینو وائلی ویدہ چینی زما شدہ بن خرسے بپل جا بل مالدار دے اگر بل گن مل والی دا چینو ویدہ با پبل جا نخرسے دا دما شدہ دے بن ٹول سرمایہ دار یو دیشی او خپل منس کی تقسیموں کے اوچے پا مارکیٹ کی سمر چینی وی اگا گن پخپل اوالی بیا خوندی کے نخر سو ریٹ او خیجی دا سلو نا 200 اور 200 نا 300 تا او بیا ٹک چے اگی خرس کی نو خل کو بائی دا سلو پوشے پا 300 خرسے گی دا پیسہ چاہ لگے تھی دا خودے خودے اربوں نو مالک تھی دی خودے کرونوں نو مالک تھی دا خودے نمانے پتہ ہو لگی رہا یو سوچ دہن در آگے کہ دا خلق اسے زیادہ دا مسلمانان ہوئی تھی مسلمانان ہوئی خوچے دا مسلمان ایک ہم سوچتے ہو دا اللہ دا وینا پابندی دا ناغا پا ممکن نشتا بیا بیا جی پیسہ پا کم طریقہ ہو گٹم ہو سمر ڈے رہے ہو گٹم نو بس علاج اسے دے دمارو علاج دا چھ سار وقتی اوزے نو دا سوچ کا وار کہ زنن ار سمرہ کار کم ار سمرہ نو زبادہ اللہ دا رضا کار کم چھ اللہ دا مارو خوڑے رہا پیسہ ہو گٹا تا پیسے گٹل تا لامانہ نے دی دیوے کارخانے پا دے دو لگاوا تا دو پا دے دریو لگاوا تا دریو پا دے سالورو لگاوا پنیت داو کا سار کے دے پٹی تا تا سوچو کا ویدی پٹی تا زرزم اللہ دا فصل کرم دے دا پارا کہ مال غنم پیدا شی مال جوار پیدا شی دا فصل دا پی خپل آو دا خد او دا بچو خیٹ او پالم او خدای دیر پکی راکا چی عمرہ جونم پکی اکم او اللہ نور پکی دیر راکا جزان لپکی او کورم جوڑکم یو موٹرم پکی جوڑکم او اللہ ستانوں بم پکی یادو گناہ با پکی نکو اللہ گناہ با پکی نکو حرام با پکی نکو پروردگار اتا با پکی یادو مستانوں با پکی یادو تگی با نکو دوکا با نکو زمان قسمی ذرت گو رہے حقیقت پہ چی سوک نکی تگی داغی شید اور نزیاد خرسے گی او گرانم خرسے گی گزے تجربے ہو کے اذا تاسو پا گوڑو کے رنگ کاٹو نا اچھے وے نو مارکیٹ تے اڑے نو حرام ہو گٹے لے او کہ یو قوم تا ما تا کدا پتا ہو لگے چھے پلان کے سڑے گوڑا خرسائی او بے رنگ کاٹ سوچا گوڑا خرسائی نو زخار کے سکم چیلم زب ایم چیلے کا پا درے ذرا سٹا دا مالے پا درینیم ذرا کا ہمالے پا کرا
خلک سوچه شي تلال ش مارکیټ تا او چای والا تا و چرور مال سوچه چهرا کا اعلی پسو کلو دا په 1500 مال پشپک سورا کا هم مال سوچه پیدی و 150 روپے کلو در نزاخ نم خمال سوچه پیرا کا رشتہ وای پسوچه خلق پیسے ورکی کنا ور نو کاروری پا اللہ ولی نہ خوشحال یو علاج دا سوچے ہر سڑے کے سارو دی پڑھ کے ردا سو چکی کہ زنن سمرا کارونا کوم سمرا دے کے بزد اللہ دا رضا کوم بس تے اللہ پہ خوشحال شی تو گور تماشا کوا باغ لگا کہ بتا تا خدے پاک خیر و برکت پیدا کی یو مس غریب سڑے و غریب غریب او آغا دا کور کے کار روزگار بے نکو کہ کور تا برا رے نو خدے بہت اوی تا کار روزگار نکے اے خدے بس زما مزدوری دیاری نکی گی اندر سو کما کار روزگار تے ڈڑے نہ لگے نیک سڑو منز بے کاؤ دس بے کاؤ سوچا کار بے کاؤ پا سوچا کار والا سو کارو نم نقیدہ میو غم دے چی پاک کار کے نن رازہ کنا دا تیلو پم کے دے نو کر کم خب تیلو پم کوالا تا بے زبا سوچا کار کم زبا غلط کار نکم گیج مم پوری او زمان آخ پل کار کام دانا دی بلا جو کرے ملا میں نے پکار مالا کا سڑے پکار دے چھ مالا پاو کم خرسائی او گیج رکھ دے دے نوکران چھ دا کم نوکران دے خانان اولا او دے کار خاندان اولا شیخ خرسائی اگی تا پتے کہ نہیں پتے جدا شیخ خراب او بیم خرسائی خلوی غم جو دے یو لان دے افسر اگر دا غٹ افسر دا پارا پیسہ پیدا کی چھ دے غٹ افسر لے پیسہ پیدا کم زمان بم پکیو شو دا غب بم پکیو شو ظالم دا بز دا پارا دے اللہ خیرت خراب تو سوک زان دا خرابی او سوک دا بل دا پارا خیرت خرابی نا خسر نو کار روزگار بے نو کلب پا خزے و بچوی نارا تیرے دنے نو یو ذلی خوب ہو لی نو چاوتا میں بیور شالکا دا لانکی دے کی یو تیگا پرتر و دا تیگی لان دے سل اشرپے پرتی دینا والا دا سالی و دا پا دے خوب کی وی کہ دا اللہ دا طرف نو پا کی برکتی و کو پا کی نی بینا برکت پا کی نشتا بینے بھی دیکھتا تاکہ پاسی خزے تو یہ خزے ما تا خو بیگا پا خوب کچھے ہوئی چھے یوتی گی راتو خوچ دا غیلان دے سل شرپے پر تیزی راوانا نو ما وطا ہوئی چھے برکت پا کشتا کنا نو یہ چھے برکت پا کنشتا میں نیر آدم خزا وطا ہوئی خزے دے بے بنیادو باسا من دیوزا من ناریو خزا من بچی دیم ناریو تا پا برکتونو پسے کرنا ورشراولا ایک بختا جیسے پیوالو وے خزے چھے برکت پا کنے نیرہ چھے بلا شپا شوا نو بیا خوب ہو لیدو نو وطا پا خوب کی سوکوئی وی ال دے او تیگا پرا ترا او دا اغی تیگی لان دے لس روپے دی اشرا پے پرا دی دی راوانا دے وطا ای برکت پا کشتا که نشتا وی ار برکت خوب پا که نشتا وی نمی دی پا کار خدے تیوے خدے وی بیگا خو میں یو تیگا ہو لیدا پا خوب کی چاراتاو خولا جی لس اشرا پے لان دے پرا دی دی او روانا نو ما وطوی چی برکت پا کشتا کنا وی نشتا میں نالم خد وطوی من دیو خیجا دسلو نخو لسو لرانا دلسو نوز رو پہلا گوری شیر روان دی ورچا بیخ دیو دا من دیو خیجا کار دیم نشتا و بچیم نار دیو زم ناری ما روالا دا لسو رو پہلا سخو با یارا خد چی برکت پا کی نشتا نیران اگو کیا چی برکت نیسا بکی گی دبا دا سل رو پہ روانا دلتا بتنا جوڑا شیر پاگی بولے گی دلتا با بچے نا جوڑا شی پاگی بولے گی دلتا با مقدمہ جوڑا شی اسپتال برا شی سکو پدا سے پیسو بلش پہ خوب خدیتا چاو بیا پا خوب تولی دا وی پلان کی دے کہ یو تیگ دا ورش دا غیلان دی یو اشر پہ پرتا دا اور آوانا دیو دی برکت پا کشتا کنا وی اوشتا پا کی سار چرا پاس خدیتا ہے لوی وی خدی وی ما تا خوی یو تیگ او خول بیگا پا خوب کی دا غیلان دے شرفے پرترا او برکت پا کیرے لمنا وی خپل کار کوا سل دے نرا غشتے لس دے نرا غشتے روپے پسے گر دے دا برکت رو پسے گر درا لے اوکے نرا لے خدے دے بے خوب آسا اگا دے لان نو دو اگا کانو چت کنی وا شرفے پرترا اگر آمان غشتا جرا وی غشتا شرفے لے شو نو دوی چی زیر سبا کورتا زمو پا دی بوٹی پرو بنگلے و ساگو اوڑا موڑا رانا راشا پا دی یو شیوالا که ننخو بچی پا برخیٹا خوراکو کی کنا
نو لار د دریا پرانی لا او یو مضبوط کب یې واغشت خو مضبوط غټ کب او را په گیر کړ چې دا کب به نن وریتوم چې نن مې ښځه به چې په بر بیټا کب پرې خوراک وخوري چې کور ته یې سنګراوڼه ښه دی وی کب مې پرې واغشت سړی یې بېخ دې وځه پسه به دې ولاغشت پسه به دې سالوګان ټیپر مې پر هغه زمانه کې چې سبزي وا به دې اخیستې وو نو یو کب بې بس ښځې خبرې به نه کړې نن په بر بیټا یو شی کب چې کله پاکو په کور کې وی سیره نو په هغه کب کې یو ملغلر په دریاب کې دننه ملغلر یو ملغلر قیمتي پکې راووته هغه یې راوچته کړه او چې څنګه یې راوچته کړه او بازار ته یې وړه وی دا یو دکاندار ته وی دا خرڅوم هغه چې وکړه وی دې قیمت ما سره نشته دا به کم دی خرڅېږي دا خو مړه دا واړه دکانونه دي هلته ورشه غټ مارکیټ کې لوی سراب دی هغه له یو سره دې پیسې غسره چې هغه له څنګه یو چې وکړه وی کاکاجره دې پیسې ما سره نشته د دې قیمت دومره دی چې دا موږ سره دې بازار کې نه پوره کیږي دا چې کم صدر کې مثلا لوی مارکیټ ته او غټ سرافان ناس دي هغې له یو سره هلته لاړ او بلا په زرګونو زرګونو اشرفې او درهم پرې وشو او کور ته یې راوړلې ښځې ته یې ودلید برکته ګوره څه خبره شوه چې د الله د رضا دپاره د کم کار وکړه نو چې لږ یې وګټې نو برکت به پکې وي او چې د خدای د رضا دپاره نه او د الله خلاف د کم کار وکړه نو ډېرې به وي مال به ډېرې دولت به ډېرې خو بر برکت به بالکل نه نو اوس شیطان دې چېرته دې تقریب شیطان یې برکت به خپل کار کړي شیطان مثال د هغه ښځې دی اوی برکت بخپل کار کئی خوچی شیر ڈیر دی نو شیر ڈیر دی او دل تر تقام پیخ شو او بیا چی ڈاکٹر للاڑی ناغوی لس لک روپے بدے لی بس بس اکتے دو حیران پدی چی مونگ ڈاکٹر پخلے با دی لس لک روپے لگو مونگ دی انجینیر پخلے چی اغوی دا کور بجوڑی گی او پدی بشپیتا لک روپے لگی دا اغا پخلے شپیتا لک روپے لگو او دا خدے و دا رسول پخلے لس روپے لگو چې خدای او رسول الله ته وایي چې په دې څلوېښتو روپو کې یو روپۍ ورکړه په دې یو لکو روپو کې په غونډ کال کې دوه نیم زره ورکړه او زید له زیاتې درکړم نو د خدای او رسول په خبره باندې موږ نه لګو پیسې او انجینیر وایي دا کور دی او درته په څلوېښت لکه بل انجینیر راغی نه نه وایي دا چې کوم اسټیمیټ جوړ کړي دا کمزورې دی سبا بر ته رابرجې کرک شي دا به شپېته لکه روپۍ یو وایي څلور سو ترې سیخه بل وایي نه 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 دی کې به شپږ سو ترې چې ګورې یا وای سیمنٹ دومره واچو بل وی نه زیات واچو دا که چې څوک د تزیات یې دی دا غم نه خړې پیسې پیدا او چې خدای درته وای نه لګي رسول درته وای نه لګي بچی درته وای مونږ له دا شعر اور نه خوشاله خدای درته وای دا شعر اور خوشاله دوست درته وای دا شعر کا خوشاله او الله او رسول نه خوشاله په دې خبره پوه شئ نو دا خدای طرف نه ما تاسو سره مدد د کم نه نه راشي لومبے کار بسکو رسول اللہ مبارک تا اللہ پاک فرمائی دا سورة انعام آیت قل او آیا اے محبوب دے خلق تا ان سولاتی کی زما منز و نسکی او زما بدنی عبادت قربانی و غیرہ بدنی عبادت ان سولاتی زما بدنی عبادت و نسکی زما مالی عبادت و محیایا او زما زندگی و جن و مماتی او زما مرگ للہ رب العالمین دا اغی اللہ دا پارا دے چی اغا دا طول مخلوق رب دو چی منز کم منز با اللہ لکم چی اللہ خوش آلش زکا بدنی عبادت کم روجی نسم دا با اللہ دا پارا نسم چی رب العالمین خوش آلش دو چی سمر بدنی عبادت لکم دا با اللہ لکم چی اللہ خوش آلش و نسکی او دچ سمرا علا لکم ذبحکم دے دا پارا بنکم مچی بچی میں وخ و خوری دا بچا دا پارا کم اللہ رب کذا قربانی کم دے مچی اللہ خوش آلش دا با مقصدی کذا ما زوی شوی او دا عقیقام کم دانیت بنی چی خیرات کم منا ہے خدا با مخری بچی با مخری وخ با خرو نیت بدی چی اللہ خوش آلش دکا حج کم دا با نوی ما چی لکا خلق بوی چی پلان کی حج کم او اجیشو عمره کومه الک خلق وی د خود با عمره وکړه درې عمره او ډېرې عمره وکړه دې
دی د پاره کوم چې زما رب او الله زمانه خوشاله شي ځکه صدقه ورکو دا نیت به مینی چې خلک وایي چې پلان کې خو ډېر سخي دی او بلا صدقه ورکړه زما مقصد بسی چې الله خوشاله شي ومحیایا او زما د ژوند ټول کارونه به د الله د پاره اسے کہتے دکان تا دے او سودا خرسے او پٹی تا دے او نیت دے دا او کجے دا مو زما دا خذ و نفقہ پیدا شی او ثواب ہونے شو ثواب شو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمائی چکے او شید بازار کے دے واغشتا او کور تے اڑے او نیت دے دا او کجے دا ما خذ و زما بچی دا خوراک اخری او عبادت پیو کنو ثواب دے شو رسول اللہ مبارک قدام فرمائی یو نوڑے دی راواغشتا و خزیل دی خلکی و مندلا نوڑے دی راواغشتا او خزیل دی خلکی دا محبت پا بنیاد و مندلا دانا چی دا خزیل آسون شل دی نا پا خبلو چطولی شی او تا دا دی خزیل دا خوشالو دا پارا چی پیغمبر وی دا خزیل خوشالکا یو نوڑے دی راواغشتا و خزیل دی خلکی و مندلا اسم پا خودی پا دی ملا خوشال خودی دا پارا یو کار کوا اللہ خوشالکا نو دا خوشحالی کنجان بیا چا سر دی اللہ سر تا وقت دے چھتے خفر حضرت سعد رضی اللہ عنہ پلا ربا دے روانو دا رسول اللہ مبارک و سر استڑی مشی اکلت نو جی پا خیرالی و سرو کو خدا غد اللہ سخت تو دی دے کے گھٹے وے گھٹے آج سوک کار کی چاری سسکو روی پا دے لسولو کے گھٹے وے تو رسول اللہ مبارک و تا فرمائی بے سعد دا سری اور تصوی ودا اللہ رسول بچولا پیرے دم کٹا مثلا زبا دا وے چاری پیرا کا گم سس کور پی وا رم بھی باندے پہ گور سو ودا اللہ رسول بچولا نفقا اور عزت کٹم زکہ ودا اللہ سخت دی ہوٹی دی قسم دے حضور پاک دا غلا سرا وا غشتل اوچت اکل او کل اکل ورت ودا اللہ رسول بجرت نو کاوے پیرا نال لگی جا بی بی لا نفقا او گٹا بچولا او گٹا نیت داو کا کر چت دا وی چې راز زما او دا دویم نمبر په ایک نمبر سین خرصم دا ردی به پدې بلکې سنگ او باسم دا نیت مکا وکړه نیت دا وکړه چې الله خوشاله خوشی خرصم دا خراب په خراب قیمت خرصم جدا کدا خو خراب وې دا خدا قیمت دی او دا خراب دا قیمت د ښکارا کا گاټ تشه دو نمبر شی مخر سوا ایک نمبر شی خر سوا قسم په خدای ردی تنګینه او دا چار صدی نه به خلق به خور ته هغه مسلمان لدی چې هغه خوشی خرصم خراب شی والا چې ما ته پته ولګي چې پلان کې خشي خرڅي زه لس روپیا زیات علم خو خشي اخلم خراب ولې اخلم د یو جبې مسلمان شه د دو جبې مسلمان ولې جوړېږي د یو جبې مسلمان شه ته وګوره کستا جون د سکون او د اطمینان او د خوشاله نه شو راشه ما په مخ لاړه هر سال چې پټی ته دی نیت دا وکړه ښځه مې ډېر رزق وخوري بچی مې وخوري دا نیت مو کړه مړه وای چې دا لې یو ښه کور پکې جوړ کړم دا نیت مو کړه په دکان کې په سودا کې چې زه دا ټول نیتونه پکې وکړم حج پکې وکړم عمره پکې وکړم جمعات ته ورکړم بچو له ودونه وکړم ښځې له وا هم بچو ښځې له جامې والم ډوډۍ والا راوړم بچو له ښه کورونه جوړ کړم الله تا په خوشاله چې بچی زما خوشاله عبادت وکړي دا نیت وکړه او مغا کار کیا خو نیت خو کا کر اللہ دا پارو کا کر تو گورا چی خود پاک تا خوش آلی کنا تو گورا چی تالا خود پا دے کار کی برکت اچی یو کنا چی نمون با او مغا کار کیو نیت پا دے شیطان شیطان با خوش آلی و خود پا نا خوش آلی لنبے علاج سشو سار وقتی چی سوک زمیدارے لدی که دکاندارے لدی او که ڈاکٹر سیب دی کلینک تا نیت دیدو کی ادا کم الک مال رازی او کشر دے دا سے علاج بکم لکه د خپل بچی چی کو او دا کم الک کی زمان امزول دے او مال راغے دا سے علاج بکم لکه خپل رور لچے کو او چی دا کم مشر مال راغے دا سے علاج بکم لکه خپل ترو خپل پلار لچے کو باس تا نیت ہوتا تو گورا چی پدی رزق کی خدای پاکستا برکتا چی او کرنا چی چی تپا کی خوش آلے گی او کتپا کی انجینئر تھے تم دا نیتوں کا پیدا سکول چی جوڑے گی او اسپتال چی جوڑے گی دا نیت کوم چی دا سے جوڑ شی لکہ دا ما خپل کور چی جوڑے گی داشتا مڑا پا بار ملکونو کشتا دلتا نشتا ما تا یو سڑیا بلو دم خبرو پڑا یو ملکی یادو ما تا اٹلی نشا اٹلی کیو ما تا یو مولی سے پرسی سوچا دی خو ارمان دا دی چیو ایمان پا کنشتا دروغ نوی دوکا نکی
شیخ خرسی ایک نمبر خرسی جنگ در سر نکی جگل در سر نکی فلشل کال کی پاگی کی جتو سر پوری مونگ جگل سی نکلا در مشر احترام کئی در کشر خیال ساتی چا سر ظلم زیادی نکی مای بس شیطان داغین اصل ٹرانسفارمر رانی ولی دی جگی تا ایمان ہوئی بس اگر تا ختم کرے باقی خوش عرصو نعمل کے نصواب پینا ملے ویلی چی ایمان رسل نکی اے دمون قرآن دغه خلق خپل کړي دي زمون دین دغه خلق خپل کړي دي امون پرې خېد تاول مونږ دا ظلم کو نو دن نه پس ما بیان چې سو کورې دا یو فرمولا سار کیو دے کہ خیر ان شاء الله هر سړی چې کار لوزی په دکان لدی که زمیدارې لدی که نوکرې لدی هر څوک چې کار لدی دا به مهرباني کوي یو دوه رکعت نفل کوي څو رکعت دو منٹ پہ مڑ لگی نا دو منٹ سے دو رکعت نفل ہو کے اور بیا با اللہ تعالیٰ سوچت کہ اللہ زدے رزق پسی ہوا زان لم گٹم خزی بچو لم گٹم دیرے قوالم دنا خدایا حلال و برکتی اقا دنا قوالم چیتے پہ خوش آلے گی پاس تگو رس ماس پتن چی رازی ما خام بیا ماتا ہوا ہے چی بیا با دل خدای پہ کی برکت چی یو کنا چی لگے بھئی خسولی بہتا نہیں لگا ڈوڑے بھائی خسولہ بہت نہیں محفوظ بھائی خوشحال ہے تب ہم خوشحال ہے بچی بدم خوشحال ہے سکون بمی اطمینان بھائی آیا ہوا دو مفار بولے دیتا سخے دو مدا چھتے دکان کے ناستے پلار روانے موٹر کے روانے او دو پٹی پا پولا روانے نیوٹا کے وائے لا حول ولا قوت الا باللہ سنگا بھائی الا باللہ ہاں رشتہ سار یوٹا کے رہا نہیں رہا سار کے دیدہ دورہ کہتا اکلن ادینا پس بس سل کراتا خیر دیکھ دقا وقت نہیں رستم بیلی شے او مخ کے بیلی شے سلور مکلیم بول لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له له الملک و له الحمد وهو على كل شيء قدیر قصور کی اگدا بیلی شے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير وكذا وكذا نشي بيلي لا مختصر وايا ما سروا لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير سل بيري بوي دركات نفل أو دا سل بيري باس وصبت خذي دي شيطان نبج كي اس پر توجہ نے کہتے کیا خیر دا عمل پہ کہ پتہ برتا ہو نہیں تو لو بس بری نے کہتا توجہ بھی او کہ دا مار تو کہ دا اللہ دا پار نیت دا بعد ہم خدے درست کی او دکان کی سودا خرسے نو ال تم دا خدے پاک نے قلا رکھے کہ دا خشے خرس کا او تو گورا گاک پدی مڈیری او دا زم بک مدن بدی مڈیری او زم کا کہ بدی پیداوار مڈیری خوشحال بم دا یو پر دویم سری دویم بدل ودی لا حول ولا قوت الا بالله سونا خپلی معنی دیر غٹا معنی رسول اللہ مبارک فرمائی کہ سو کوئی لا حول ولا قوت الا باللہ دا او یو بیمارو علاج دے دا سو او پٹولو کی رکوٹی بیماری ٹینشن دے ٹینشن ہم ٹولو کی رکوٹی ٹینشن خود ٹولو نا خطرناک بیماری لا حول و دیر معنی لری لا حول یا خدایا دا شیطان نخلاصی نشتا مگر ستا پتا دا تاوان نہ بچ کے دل نشتا پدی دکان او پدی زمکا کے نشتا الا مگر دا دینوں میں تا بچ کے دا بیمارے نہ بچ کے دل نشتا مگر تب ہمیں بچ کے دا تکلیف او دا ٹینشن او پریشانے نہ دا بچو دا خدے دا غم نہ دا بیمارے نہ دا وسوسی دا شیطان نہ بچ کے دل نشتا مگر فتح ہے تب ہمیں بچ کے ولا قوت قوت عبادت متعلق طاقت دا کار طاقت دا وجود طاقت دا مال طاقت دا ٹول دا خدای نشتا مگر دا دا چا دا طرف ندی دا اللہ دا طرف کل مانے جی سمرہ تک خلاصہ میں ہوئے جی سمرہ دا مال دا بطن دا بچود تکلیف دے خدای دا غینا ما بل سوک نشی خلاصو لے او جی سمرہ طاقت تو ندی دا ما دا بچو دا مال دا عبادت دا عرص دا ٹول بستا پا توفیقی پر 1500 پیرے بدا شوار اس کے وائے
یو پینزل دس منٹ پہ لگی تو پینزل دس منٹ بعد جس طرح دنیا میں پکے گی وہ آخرت پکے گی نو دینا میں سونا بوائیو کا خیر انشاءاللہ سل دلنا مینہ جدا مخت ہوا پینزل سوا کر رہا تھا تب اب پینزل سوا کر رہا تھا وہ خد تا دیوا چاہے ہم پینزل سوا کر رہا تھا نو گیر نہ نو ظالم خشیر تخیم کر فیدہ دا پکے انشاءاللہ نن دا تفیدہ خیم انشاءاللہ نو سوشو ہوا ہے سشے لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم و سروائے لا قدر اس سے کلا ما خام ما سخوتن کور تراشے او دا ما سخوتن منزم اکو نو پدیر وس کے بخام خادم انگا گناہ ہونا شیو کہ ذرہا ہوا یوں گناہ بشی لازمان با گناہ شیوی کمی زیادتی دا نظر گناہ دا لاس دا جبی گناہ نو استغفار بوائے استغفر اللہ الذی وائے لا الہ الا ہو الحی القیوم و اتوب الیہ او کبھی چھ مختصر دا نہیں یادیگی نو یادیگی ملا صاحب نے ذکر یو یو ٹکی دروازے ذکر ہے او کبیاب نے یادی گی نو دا سے میرے شہد استغفر اللہ وائے ربی من کل زنب و اتوب الی او کبیاب نے دام گران دے نو دا سے وائے استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ دام میرے شہد اللہم اغفر لی اللہم اغفر لی اللہم اغفر لی اللہم اغفر لی دا بسونا مائے دا یو سل کرے 313 کبھی پڑے رہا وہ خیر سل پیرے دا بمائے کہ خیر انشاءاللہ وہ ہے نو گورا کہ دروازے دن سا غلطے شوی او کم گناہون شوی او سا روانی شوی اب ماف کی دا او بیا چی کم وقت او دگے گے نو دو کارا بڑا یو بدا کرو یو سل پیرے بدروس شلی اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد دا بهتر درود دي دا اللهم بارك دويم درود دي دا لهم بهتر كذا دا تقراني مختصر اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد يا داسم بريشي وصلى الله على النبي الأمي وصلى الله على النبي الأمي وصلى الله على النبي الامي صل بيري وای بهش او چکل ودگیگی بیا نو دگیدو وخی بس دا خوستا پورا سسٹم دا خوتا دا پارا یو پیکیج ما تیار دا خ پیکیج دستا دا پارا دا دنیا دا پریشانونا دا تکلیفونو بیمارو مصیبتونو نا بده خدای ساتی او پرزق او پمال اولاد کی بده خدای برکت میگی او ٹینشن نا بخلاص کی سوچو اللہ کا سلور سیزونا شستا پا پیکج کسو نا نند سر مدرسے سبق ورے دوتو نند تر جمعہ کا حضور تقریر نکو دو مدرسے سبق تا دوتو سہر کے دورکات نفل نیت دا چھے اللہ نن سکو متادا پارکو او سلور مکلیمہ سل کرتا پینزس و کرتا لا حول ولا قوة الا باللہ او ما خام سل کرتا استغفار و سل کرتا اس نے کہلے ادھکے گے ادھکے دونا محقبا رسول اللہ مبارک دا سلور سورت نبی قل یا ایوہ الكافر قل هو اللہ احد او قل اعوذ برب الفلق او قل اعوذ برب الناس دا بے باغشت الفلاسون بے چفرل پٹھول وجود بے راہ اللہ کا دا خویات کہہ کر قل یا ایوہ الكافر لا یاد کے استادان نہ یاد کے قل هو اللہ احد قل اعوذ برب الفلق او قل اعوذ برب الناس بل یو شب بل دا یو شب خیر خاص آندہ تشیب یو ذر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمائے وی ہر منزب سے لس کرتا سبحان اللہ لس کرتا الحمدللہ لس کرتا اللہ اکبر مو قطعہ تدری دیر شکریش آئیو دری دیش بے خوڑے رکھتا برش
دریدش قضا نو چې دریدش کار ته شو نو مجموع اصل نو پینزو منزونو پسې سوچو پینزو پینزو منزونو پسې سوچو پینزو او بیا چې ودکېږي او سل کرته وې سوچو شپږ سوا نو شپږ سوا چې په لسو کې ذره ورکې سو دي جوړېږي شپږ ذره نو تاسو کې به داسې څوک وي چې دروازې شپږ زره ګناهونه کړي نه دا د شپږو زرو ګناهونو کفاره شوه شپږ زره او حضور پاک کم خولی دی اسے فرمائی وی ہر مانزب پسے لس کرتا سبحان اللہ لس کرتا الحمدللہ و لس کرتا اللہ اکبر نسوچو دیر او دا ادکیدو پا وقت کے سل کرتا سوچو 130 نا دیر کو یو مانزب پسے شو نو پینزو منزو نو پورو سوچو پینزل لس سوا نا 150 دیر پہ یو پسی چونو 150 یو نیم سل پہ پینزو منزونو پسی چونو یو نیم سل او چی ادکے گے سل پہ ہوئے نو دو نیم سو چو کرنا نو پلا سو کے ذرا بور دا رسول اللہ مبارک فرمائی نو دو نیم ذرا نو دا دو نیم ذرا نیکے بتا لخدے در کی نو ادا سے سو پہنچے در وزے پہ دو نیم ذرا گناہ کری دو نیم ذرا خضوک نشی کولے دا دو نیم ذرا گناہ ہو نو صابون خدا شا مانزب بسے بسکا اس کہ لس لس کرتا وائے ام پہ حدیث کشتا کہ دری دیرش کرتا وائے اللہ اکبر سلور دیرش کرتا ام پہ حدیث کشتا دا بوائے کہ خیر انشاءاللہ او چھو دکے گے سو کرتا بوائے سل کرتا دری دیرش کرتا سبحان اللہ دری دیرش کرتا الحمدللہ او سلور دیرش کرتا اللہ اکبر دا بوائے انشاءاللہ دا چی دی اوے شپگ زر گناہونو دا پارا صابون شو تو دا پارا شپگ زر گناہونو شپگ زر سوک کو دیش دا دا غیر دا پارا صابون شو پدی مانے با خدای کا شپگ زر گناہونو ختم دی نو دا میرے تنن سلور اغسی زون دی سلور او دا او دا کے دو پا وقت کے چار قل سورتونا آیت الکرسی سے چہرے آیت القرسی دیو اللہ بڑے ٹول اس پر شیطانان او دا پیریان اور دی مصیبتوں نو سادی او دے استغفار حسن بصری رحمت اللہ علیہ دیر وی عالم دا دین تیر شوی دے دیر وی محدث موڑے نیک سڑے صوفی میں یو سڑے والا روڑے جات گناہگار اور رہا وی استغفار آئے بل سڑے والا راگی بچی میں نشتا وی استغفار بل سڑے والا راگی وی غریبے ماں مال میں نشتا استغفار بل سڑے والا راگے وی دمونگ پا علاقہ کی باران نکے گی استغفار بل دیتا پوسو کو ویسے بیزت اگر دم سوک میں قدر عزت نکے گی استغفار ہوئے مجھے شاگرد ہوتے بل سڑے مزدری کدھا یو ٹکے دیتا کر وہ جو سو کوئی پسر میں در دینو دا گولے خوراگا پخواگا رسول کا غز گولے پا وکنا پخوا مونگ دی بسونو کتلو مدی چار سادہ کی باسڑی رو خطا سور طاقت گولے بے دپر لارا خرسولا نو چیت پا بدن کی بسونو بیمارے بے یاد اکڑے وی دا یو دا سر خوگی گی اس درگی خوگی گی پخیٹ دردی یو زکا می یو مرے خرابی یو خوگونو کی دردی دا نو سور طاقت گولے بے رو بستا نو چاش آگر رو دے بے چم دغد یو دا سور طاقت گولے دا سردہ او ار چاہتے خیر بل سر از دی کنا او تصوی وی قرآن شریف کے اللہ پدے وہ وعدے کرے فقل تستغفروا ربکم دا پیغمبر پہ جب اللہ فرمائے انہو کان غفارا استغفار وائے خدے بدے اوپنے گناہ وقت یرسل السماء علیکم مدرارا باران نکی گی فشیبو باران بدر باندے خدے پاک ہوگی ویمددکم بی اموال مال نشتا مال بم خدے در کی دریش و بنین زامن نشتا زامن مم خدے در کی و اجعل لکم جنات باغون بخدے در کی و انہارا دم رزم کے بخدے در کی چی نیرون ببکی چلے گی ما لکم لا ترجون للہ و قارا و اذا خدے نے عزت ولی نغوارے مطلب دا چی استغفار و عزت پم دل خدے اللہ خوش آلکو استغفار سو کہ تو استغفر اللہ ذبخنا قوانا خدایا علاقہ چی سوک دا چانا ما فی قوانی مزان اجز و کمزور گرنی او چی چانا قوانی غلوی گرنی نو اللہ دلوی و کنو مزان دے اجز و کمزور گرنی
استغفر الله الذي لا اله الا هو الله نے علاوہ بل ذات نشتر الحي جم دے دے خدے ہمیشہ جم دے دے مرگ والا ناراضی القیوم او دا دزمکی او دا دریابونو دا ہوا او دا اسمانونو برخ کتا ارس نظام اللہ قائم کرے و اتوب الی ذخرۃ رجوع مانے سونا خشتو سونا مزیدارا نو دا مارون نن میرا تا دا طالبانو سبقو خو مائے پریگے دا طول عمر و تواقعات وایو او چنن و تلک دا طالبانو سبقویم دا خپل مختدیان و دوستان سنا سا عمل موکی نو پریشانی بم ختم شی تاسو پدی عمل کوئے که خیر انشاءاللہ پریشانی بم ختم شی ٹینشن بم ختم شی مال کی برکت بم پیدا شی جون کی برکت بم پیدا شی بچو کی برکت بم پیدا شی گنانا بم خلاص نیکو تبدی منم زیاد ہے دا سال کی تو سل کر رہا تھا سرورم کلیمہ وے تو گورا و دا غرات بدی نیکو تبینم زیاد ہے او یو بلی لاجم دے وسوسو دا بیمارین بم خلاص دیر خلق در وسوسی بیماری ما تا دم را ٹیلیفونو نکی گی دیر خلق گری بانان پا وسوسو کی پراتی دی سو کوئی دا وسوسا دا سو کوئی دا وسوسا دا دا شیطان انخیتی وری یو خبر آتا کم چا تا چی شیطان وسوسی اچھئی کنا نو دی باقا تا توجہ نور کئی خودی دی خپکی گی نا دیر خلق پا دی پریشانے کی دی وی ما تا شیطان دا وسوسا چی ایمان نا جو خلاص چو ما وینا چی کم کندر کی مالی غل اغین اغلا کئی او چی کم کندر کی کور کی مال نی تا غن اغل اغلا نکئی چی کم دے مالی نو پا اغز اغلا ملا کئی نو ما چی وسوسا در تبریو دی نو زیم شکر و باس الحمدللہ وایا تو مسلمان نو شیطان ستالا پسے لگے دلے دیکھ ایمان پروتے نو زکر دا شیطان وسوسی در تا چی خراب بھائی دے نو اعوذ باللہ بوایا خوا اعوذ باللہ او دا سل کرتا چی سار دا ما سلورا مکریمہ در تو غینا او دا سل کرتا وے نو دا وسوسونا با مخلاص دا شیطان چی سمر وسوسی دی دا غیر طول وسوسونا با مخلاص دا خود دل تکے یو طالب و بابا جی سر زمان بخواد دل تکے غوالا دا جمعہ تا غیر کوٹا وا او بار برن رو مگ ما چمان وارو نو آغا سیبا آغا تا بلشان وسوسو آغا چی بمونس کو نو پا منزکی بیوی سبحانك اللهم سبحانك نطول رس پا سبحانا بیتے رکلا او غریب با مخینا تشاکیو عبداللہ شاہ ملک دے خودے پا کبا خیغا خوشتا با اولان تمناس دے اگر باو تیستا خودے دا سدا سوکا سبحان سبحان کے مونگ دے دا منزل او بیستو خودے دے تبا با او دل تبا غریب اس میں یہ رچے اگر طالب ہو کبل طالب ہو دی جمعات کے دے رہو دلتا او دست او غسل لنا رشتی او دست پہ دلتا کاؤ غسل لبا شیر پاو تتو اغسین کے بے لام پل ویدا نور اوپا پلیتی دی وی اغا پاکی دی دا وسو او ما پا مکہ مکرمہ کی او سڑی ولی دی او سڑی بیت اللہ شریف تال تا با مخاما خود رے گی بیت اللہ شریف تا نو قلتا ولار دی پنجابیو نو دا گوتے دا سے بیت اللہ تا مخاما خبونی وا او دا سے تیڑا ہوں تیڑا کوگ وراڑے دا سے بے بے دا کو تا بے کر دولا یا خدا یا پاکا میں دا غریب کو لا پاکا مختا دے لاس میں دونوں چکے میں ورکے میں سیدھے ہو تا اللہ اکبر بار دا وسوسے شیطان پریدی نہ سڑوتا چاہے چاہتا یو شاہ نو چاہتا بل شاہ نو الہ خوشتا کر نو کسو پڑے رہا وسوسا کی مطلعی لگ دے ڈاکٹر سے بلالار شی دا پا وینہ کسے شیخ کم شی بندہ دماغ کمزوری شی نم دا شیطان بیا حملی زیادے گئی او دویم دا سلورم کلیمہ دا غی علاج دے خواہ یاد بشی خبرہ انن میرا تدا سی جنا اخل او دا ماندن پس آیت الکرسی دا تمام مخ کے بیلی دا کہ رسول اللہ مبارک فرمائی کہ سوک دا ماندن پس آیت الکرسی ہوئی نو دا دو دا جنت پا منس کے دا غیو مرگ دے بس یہ ساتھ یو خیجی یو سلی پندرم پایا برناستو او ناگانا دن پایا نا پریواتو چی سنگز مکی للار سرے لگیت مرد پا خوب کی چولی دا وی اللہ را سر سوک رج وی نور خبر نیم پرا چے جم دیوم پاندرم پایاو مو چے زمکی للاڑم زمکی نا نیم تلی نیخ جانت تا تلی پاندرم پایی نا نیخ جانت تا تلی نو چے آیت الکرسی وی سادا نو دی نو نیخ بکم قا دے جانت تا با دے نو دا سو سی دونا میرا دنن اخل
تاسو تم ویم او چې څوک زما بیان اوري هغه ته ویم ټولو ته چې دا مهرباني وکړي په دې به خیر ان شاء الله عمل کوي په دې لږ وخت لګي او په دې عمل کوي نو ستاسو ټولې پریشانې او مصیبتونه تکلیفونه به لري او په مال او اولاد هر څه کې به الله خدای برکتونه واچوي دعا وکړئ خدای موږ د نیکو عملو توفیق راکړي الله موږ د هر قسم پریشانو آفتونو مصیبتونو او د رنځونو نه خدای په امن او امان کې وساتي یا الله د بچو د غمونو نه د مال د غمونو نه خدای موږ په امان کې وساتي خدای د پریشانو نه وساتي خدای دین هم نصیب کړي خدای شریعت هم نصیب کړي الله د رسول الله صلی الله علیه وسلم د مبارک لاس د حوض کوثر هم نصیب کړي یا الہ العالمین که چاته څه پریشانی ده په خوشاله وي بدل اللہ جو سمر بیماران دی رخ سے حق نہ ہو کے او یا اللہ کا سو قرض داری قرضوں نے اخلاص کے او یا اللہ کا دچا رزق تنگی پر اخر روزی ور کے یا اللہ کا دچا بچی نے خدا ناری نہ اولاد ور کے کدا چاوی او ناری نہ اولاد دی ناری نہ اولاد ور کے اللہ من حاسدین و حسد نو سات دے شریان و شر نو سات دے دب نظر و دب نظر و نو سات دے تمام پدی ملک زو کندی کے ابلو نو دا موږ د نوروز یو ورور وفات شوی و نو بیا بل هم وفات شو غندل لالا پرون وفات شوی او بل د غرې دا څه ورته ویل کېږي مثل خان مثل خان لالا او غندل لالا دواړه خدای پاک دې وبخي الله دې مغفرت نصیب کړي الله دې آخرت خوشحالی نصیب کړي او پرون نه بل د سعد الدین خان بی بی وفات شوی و کور ونه په میره کې الله دې غم وبخي الله دې مغفرت نصیب کړي او دې مرتضی میا صاحب هم وفات شوی د باندې الله دې وبخي الله دې وارثانو له صبر ورکړي او د قطب الخیر د کرندي د شانو کاکا زوی جهانګیر وفات شوی الله دې وبخي الله دې مغفرت نصیب کړي بعضې ملګرو هم دعاګانې غوښتې دي الله د ټولو دعاګانې قبولې کړي او چې دا څومره مړي شوي دي خدای دې وبخي دې وارثانو له صبر ورکړي د نور غمونه نه الله په امان کې وسات او زموږ د جمعه ته د ډېر لرې ګرځې نه مېلمانه راځي الله په یو قدم ولا اجر ورکړي برکتونه خوشحالۍ ورکړي او د دې محلي خلک او د کلي خلک د هغوی کوم خدمت کوي الله د هغې اجرونه برکتونه په دواړه جهانه ورکړي برحمتک یا